دغه سي دروغو کوي تمای زکند ډیر زیات ځانو ساتي د حدیث دومره سخت حدیث ته کنه او دومره سخت وعید دی پکې غصه د نبی علی صلوات والسلام او نبی علی صلوات والسلام یو دل سحر منځ کو او چې مون فارغ شو یو درې دو ما درې دو او وی فرمایل چې او دل شهادت الزور بالاشراک بالله چې اے خلقو اے خلق وورے دروغ گوی اللہ تعالی شک سر برابر کا او دریز لی ویل او دل شہادت الزور بالاشراک باللہ او دل شہادت الزور بالاشراک باللہ او دل شہادت الزور بالاشراک باللہ چی دروغ گواہی اللہ تعالی شک سر برابر کا دی عدالتوں کی گوری جرگو کو گوری سہل او مسلمانان مختانہ خیزت من خلق داورتا اڑخکاری نا وورے دا اللہ تعالی شک سر برابر کا دغسی دروغ قسمونه ته وړي راځي به خبره لیکلې چې یاره یو خود قرآن آیات دی کنه چې څوک په دروغ باندې چې کم دی څه کوي د الله آیاتونه خرڅوي یا چې کم دی دا دروغ نه ډال جوړ کړي نو دې دپاره سپک عذاب دی. خو یو حدیث شریف دی ابو ذر رضی اللہ عنہ نقل دی چې ثلاثه لا یکلمهم الله یوم القیامه درې قسمه کسان دي. څو قسمه لګي وایي چې تیاری څو قسمه ویخی کو دے ویخی و خیرہ درے قسمہ کسان دی لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ قیامت کی بولا اور سر خبری نہ کی ولا ینظر الیہم نبورت در رحمت پر نظر گوری ولا یزکیہم نمی پاکی ولہم عذاب علیم او دردناک عذابی وشی نبی علیہ السلام دا فرمائل اوی غالباً درے دلیو فرمائل ابو ذر رضی اللہ عنہ تپوس کچی خوابو و خسیرو من هم یا رسول اللہ اے دا اللہ رسول دا خو تبا شو نا مراد شو دیر نقصان کی دا سوک دی چا اللہ بورت را خبر ام نکی گوری با مورتا نا پاکی با ام نا عذاب مولا دردناک دے دا سوک دی. نبی علیہ السلام فرمائے چا المسبل چیچا دے گیٹو نا پینسے لاندے بی اس دا شے مدازی سی گبخ کاری مولیانا سے لگیا دیو مولیانا سے لگیا دیو متاسوی چی خیر ہے کہ نور سم نشے کولے کم از کم دے گیٹیخ کارا ساتھ ہے اوس دا حکم خزو ترې چې رب پرتوک به لاندې وچ پوندې پټي اوس زمون پوندې پټې د خزو پینسی کم دې تورسې مهرباني وکړئ د دې شي نزان ساتل پکار دی. یو دا خبره ده چې چا سوي د چا پینسی لاندې وي خیال به ساتو کنه انشاءالله. دویمه خبره دا ده ول منان منان احسان جتلاولو والا ده چې په بل احسان کوي نیکی چا شروع کی بس بیا ورپسې خوش ہے یو خوش بیا اور بس چار ماہ دا کڑی ہو اور دا پلار دس ہو دا دنی کا دس ہو دا اوڑی غریبانان ہو دی کر زمنا روٹائی زی دی سر دا دے دی سر آغا نو آغا نیکی زباتی پختو کیا تس باطل ہوئی کنا غالبا بس مسلسل لگی ہے دا مسلمان شان ندے